حاجی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په رستونی لیکچر کې مونږ ډیسکس کړو اباوت ټیبل چې ټیبل سیسز دی ټیبل مونږ څنګه انسرټ کوو په دوه درو لارو باندې مونږ ټیبل انسرټ کړو. دا غینه پس بیا مونږ ټیبل کې ډیټا پټ کړو. ایکسل سپریډ شیټ هر ډیسکس کړو کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل او د ټیبل هو دوه ټیبونه ډیسکس کړو ډیزاین ټیب او لیوټ ټیب. نه چې زمونږ کوم د ویډیو ټاپک دی نو هغه د السټریشن په ایم ایس ورډ کې ویلی شي هغه څیزونو ته چې کوم د ګرافیک شکل اختیاري. لکه مثال مونږ په خپل ډاکومنټس ته پکچر هم راړی شو که هغه آنلاین وي او که هغه آفلاین وي. ډاکومنټس موږ سره سی وي هم کیدی شي لیټر هم کیدی شي بک هم کیدی شي هر څیز خو هغې ته موږ له یو ګرافیک پکار دی په شکل د تصویر کې په شکل د شیپ کې په شکل د سمارټ آرټ کې په شکل د چارټ کې وغیره وغیره. د دې ټولو ته السټریشن وي. السټریشن په ایم ایس ورډ کې ایډینګ پکچر شیپس چارټس ډایګرام په تھرو د شیپ سمارټ آرټ وغیره وغیره دا ټول موږ سره السټریشن کې راځي. خادي کړو منې د پکچر اوس راځو په دې کې موږ یو پکچر دا ما سره لږ ډاکومنټ شو. زه غواړم چې په دې خپل ډاکومنټس کې خپل تصویر ایډ کړم نو هغه موږ د پکچر په تھرو باندې کوو. اوس چې څنګه پکچر باندې کلیک کې دلته کې موږ سره کې ډایرکټ پکچر ته موږ بوزي دا فایل ته هم بوزي چې کوم ځای کې زموږ تصویران په کمپیوټر کې پراتی په هارډ ډیسک کې نو هلته کې موږ بوزي. دلته کې ما سره سکرین شاټ پراتی دي لایک مثال کې طور دا ما یو تصویر راړ خپل ډاکومنټس ته اوکې دا راړي اور دې سایز چې کوم دی موږ سره هغه ډیر زیات سیوا دی دې موږ څه کوو کمې کم د دې ګوټه به ونیسي که د هغه لیفټ سایډ کارنر نه نیسي که په هر سایز باندې نیسي نو هغه به موږ سره تصویر څه شي راشي دې سره. نو دا موږ سره دې تصویر شو څه شو تصویر شو. ښه اوس که دا د یو ځای نه بل ځای ته وړي دې سره یو فارمیټ هم راځي سره راځي فارمیټ که دې موږ چېرې یو ځای نه بل ځای ته وړو خوځو راخوځوې لږ موپینګ ولا ورکوو نو دې لپاره پوزیشن آپشن دی یا سوري ریپ آپشن دی دې به ټایټ کې به واخلې او اوس چې کوم ځای ته وړې د ټیکس په منځ کې ږدي د ټیکس په سنټر باندې ږدي که هر ځای کې دا موږ سره تصویر شو نو دا موږ سره په سی وي کې هم په کار راځي هر ځای کې په کار راځي. دا یو تصویر رالی موږ سره د السټریشن په ګروپس کې پکچر کمانډ دی موږ سره. ښه دې سره فارمیټ هم راځي سره راځي فارمیټ دلته نه ولا سایز هم سیوا کولی شي دې ځای نه موږ عموما دلته نه سیوا کوو شارټ کټ لار در دی خو دلته نه ولا هم سیوا کولی شي سیوا که 3.4 سنټي میټر وغیره وغیره لاندې سوره ولا سیوا کې دلته نه سایز سیوا کېږي. بل دی کې د ارینج ګروپ دی د ارینج ګروپ مونږ شیپ سره استعمالو پکچر سره دا ډېر بل په دې کې ارینج کې دنه دا برینګ ټو فارورډ سینډ ټو بیکورډ سلیکشن فین الاین ګروپ روټیټ دا مونږ پکچر سره سوري شیپ سره استعمالو. دې کې چې مونږ کوم استعمالو نو هغه د ریپ او ریپ کې یو څو آپشن دي بس د کټ ټایټ دی ټایټ کا مطلب د یو ځای نه بل ځای ته چې مونږ ټیکسټ وړو هغې لپاره مونږ ټایټ استعمالو. سکویر مینز چې سکویر هم د دغه مقصد دپاره دی چې چار چاپیره څه که ټیکسټ یې موو کا نو دا مونږ سره سکویر آپشن دی په دې کې. ښه بل ورپسې د ټاپ اینډ باټم ټیکسټ یې لاندې راوله ښه ټیکسټ یې بیهایند کا رستو کا د شیپ نه رستو کا in front of text مطلب دا دی چې ټیکس په فرنٹ باندې راوله مطلب ټیکس رستو کا او شیپ دی تصویر دی موږ سره مخې ته راشي بیهایند کا د ټیکس نه رستو موږ سره دا تصویر لړ وغیره وغیره دا ایډیټ
ریپ ټیکس او وغیرہ د لاندې چې کومې سي دا مونږ بیا شیپ کې استعمالو دي کې دا یو سو اپشن دي چې دا مونږ د مووینګ د ټیکس مووینګ د پاره دی د پکچر مووینګ د پاره دی او په ټاپ باندې دی باټم باندې دی سراوندینګ د ټیکس نه مونږ د تاول را تاول شو بیهایند د ټیکس نه رستو مونږ د استعمالول شو دي کې دا ریپ دی صحیح ده دلته کې مونږ عموما دا چې کوم دی نو سکو ټاپ کې استعمال یا تھرو کې استعمالو بس چې ټیکس دی لګ لیفټ سایډ ته لړ شي ردی د ټیکس په منځ کې راشي موږ دا استعمالو اور پسې د پوزیشن د دې څه شي منځ ته شي سنټر ته شي دا عموما موږ دا استعمالو بس د دې ځانونو سره ټایټ کې واخله چې کم ځای کې د خوخي نه ال تک یوته پکچر کې د پوزیشن ته ضرورت دلته کې راځي نه موږ د تھرو کرسر باندې کولې شو ها دلته نه بیا راشه دی کې د پکچر سټایل راځي د پکچر چې ته په کم سټایل ته کنورټ کول غواړې نو هغه سټایل ته کنورټ کولی شي دې ته وګوره یو بیک ګراوند بلیک کلر یې راوستو ته چې څنګه ستاسو په کار نه هغه شانتي تصویر وته په فریم کې په سټایل کې باندول شي دې پسې راځي پکچر بارډر چې څنګه د پکچر بارډر ستا په کار دی دا چار چاپیره چې کوم د دې لاینونه دي دا د بارډر دی هغه لما کلر ریډ ورکو پکچر افیکټ څنګه شي مطلب دا شوا څنګه ورکی دا سری کې چې څنګه افیکټ ریفلیکشن مطلب دا چې ریفلیکټ شي لکه میرر په شانتي رشي شي په شان څنګه ریفلیکټ ورکی بل ګلو دی نو ګلوم یو ریفلیکشن دی سافت ایج دی نو دا موږ سره ریفلیکشن دی بیول دی نو دا موږ سره 3D پوینټ کې راځي 3D ریفلیکشن دی بل پل فلیچ کې 3D ریفلیکشن دی چې څنګه ستاسو پکاري هغه شانتي ولا ورکول شي بل ورپسې راځي دې ځکه یو بل اپشن دا پکچر لیاوټ دی پکچر تصویر دلته کې موږ سره دا په عموما په دغه کې کار کوي دا په چارت کې دا موږ سره کار کوي دلته کې دا کار دور نه کوي دا اپشن موږ سره چارت کې بیا فارمیټ کې راځي بل ورپسې دلته کې دا موږ سره کمپریس پکچر دا تصویر موږ سره کمپریس پکچر موږ ډیره لپاره استعمالو چې دا تصویر د خپل سایز کم کی صحیح لکه مطلب دا موږ سی وی کې یو تصویر اډ کو خو دا غي سایز سیوا دی او هغه الته کې موږ سره نه اډ کیږي دا بیا موږ مجبور یو چې دا تصویر موږ کمپریس کو چې دا سایز جدي کم شي کمپریشن موږ ډیره لپاره استعمالو نو دلته کې براشي دي ته په وګورئ ای کمپریس کا پکچر ها ایچ ډی کې د سره ګډ کوالټي دی په کار ده پرنٹ لپاره دی په کار دی که د ویب سایټ لپاره دی په کار دی که د ایمیل لپاره په کار دی که یوز ډاکومنٹ ریزولوشن نو مطلب دا چې دلته کې موږ اخلم ډاکومنټس که موږ په ویب سایټ باندې لیکو نو 150 پی پی آی هغه لپاره موږ ویب سایټ لپاره استعمالو که هاي ډسپلی زموږ د تصویر په کار هغه لپاره خو د دې لپاره دلته کې زه راځم تاسو ته کمپریس ته اپشن خیم لکه مثال کې تور دلته کې زه راځم دا ما سره تصویر دی دا یو د باندې زه رائټ کلیک اخلم دلته کې یو تصویر زه د التنا راړم زم چې دا کمپریشن د تصویر څنګه کیږي موږ سره تصویر د خو سایز ډیر زیات دی نو د دبزو کمپریشن څنګه کوم دلته کې راځم دا تصویر شو موږ سره دا تصویر شو موږ سره په دبا زه رائټ کلیک واخلم بیا به راشم پراپرټي ته چې پراپرټي ته زه رالم نو د دې نه پس به زه د ایډوانس اپشن ته به راځم ایډوانس اپشن ته چې څنګه راشم لومړی به زه د دې سایز چې کوم چې سایز سوره دی د سایز د دې موږ سره د آن ډیسک 128 کیلو بایټ دی موږ سره سایز نیسلی دی او 127 کې به موږ سره فل کې دی او چې موږ سره په ډیسک کې سوره سایز نیسلی هغه 128 کې دی زه راځم دې له سایز کم دا سایز سیوا دی په دې باندې رائټ کلیک پراپرټي ته به راشي بیا به په ایډوانس باندې کلیک کې دې ځای کې لیک کمپریس انکریپټ اټریبیوټس نو په دې باندې به دا چیک په ورته آن کې او اوکې به کې او دا به اوکې کې بیا راشه اوس رائټ کلیک واخلم او پراپرټیز ته راشه دلته کې 132 مخکې اوس یې سوره کا 131 کې لږ لسې معمولي کم کوله نو دا د کمپریشن بعضې ټایم
تصویرانی هغه کمپریس سایز کم نه کی ځکه چې هغه الریډي موږ سره کمپریس پام کې وي نو که یو تصویر موږ له سایز کمو نو هغه موږ د دې په ترو باندې دلته کمولی شو که هلته کې نه کمیږي ورډ کې چېرته اله نو دا موږ سره د تصویر دا خو دلته نه ورپسې بل اپشن دی چینج پیکچر تصویر چینج کا ورک اپلاین باندې به کلیک کړي که سره آنلاین وي نه آنلاین هم راغستی شي صحیح ده تصویر چینج کولی شي ریسیټ کا پیکچر تصویر خپل حالت ته رالی چې مخکې څنګه مونږ نوی راوړو بیا هغه شانتي حالت ته بیا کنټرول زیډ کا کنټرول وائی کا څه شو مونږ سره دا ریسیټ شو ریسیټ خپل حالت ته رالی چې مونږ څنګه په بیګینینګ کې راوستو بل د دې کریکشن دی چې څنګه ستاره دی پکار دی مطلب دا لګ لایټ په پکار دی تیز په لایټ پکار دی وغیرہ وغیرہ دلته موږ لټنو دي ځان ول بیا کلر ورکول شي چې څنګه کلر ټون پکار دی ری کلر پکار دی کلرونه ول مختلف ورکول آرټیسټیک ایفیکټ ول ورکول شي دي ته یو آرټ شکل کې دا کول شي ډیټا د تصویر د هر څنګه چینج کول شي دي ځکه ورپسې د ریموو بیک گراوند مطلب د دې چې کوم بیک گراوند کلر دی هغه بلري کې اوس دي ته وګورئ کلر یې څه کوم بیک گراوند کو کنټرول زیډ کا واپس پر سره راشي دي ځکه سایز کې وسره دي کې یو کراپ اپشن دی سره کراپ مطلب دا چې پزوله حصہ د خپل تصویر نه لرکول دي تا کراپ وي دلته کې راشه کراپ باندې کلیک کا او بس اونلی صرف په دې باندې دا کا دا سره شو اوکې دې سایډ نظر راځم د تصویر نه دا حصہ لرکوم دې سایډ نه راځم د تصویر نه دا حصہ لرکوم دای پزوله دې سایډ ته راځم د تصویر نه دا حصہ لرکوم دم پزوله په دې باندې راشه اوکې کا کراپ کا تصویر مونږ سره څه کراپ شو په زولي ایریاګانې تاسو خپل تصویر په اپلای کوي چې مطلب اخوا دی خواته په زول ایریای وسره وغیرہ وغیرہ چې هغه د تصویر په اخوا دی خو ایریا کې نه راځي نه مونږ د کراپ په ترو باندې دلته نه لرکول شو ها نو دا د تصویر باره کې خبره بل دی کې ور سره بیا مونږ سره آنلاین پکچر راځي سره راځي آنلاین پکچر نو دا آنلاین پکچر مراد دا چې مونږ یو ویب سایټ دی یا مونږ سره په ګوګل کې په جیمیل کې مونږ سره تصویران پراته دي مونږ بوله ډایرکټ ایمیل ورکو خپل انټرنیټ په ترو باندې مونږ خپل ویب سایټ ته لاړ شو الته مونږ تصویر ایکسس کولی شو آنلاین په ترو باندې یو تصویر تاسو راغستی شئ نو دا ویډیو مونږ دلته کې اینډ کو پکچر باندې ان شاء الله نیکسٹ ویډیو مونږ په شیپ باندې جوړو ان شاء الله thank you so much